सूरत रूम आयत नंबर 10 सलोरम रुकू ये विश्तम सपारा सफ़ा नंबर 13 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون صدق الله العظيم سورة الروم آیات نمبر 10 سلورم رکو یوشتم سپارہ پدې آیات کې الله رب العزت د بد خلقو د پاره زجر ذکر کوي چې کم خلق بد کارونه کوي او دغه شانتي بد عملونه کوي او په دنیا کې ګناهونه وکړ الله رب العزت سره شرک وکړو او د نبی صلی الله علیه وسلم د رسالت نه انکار وکړو نو الله و چې دې انجام چې کم دي خلق وکړو څنګه وکړو ما قبل تیر فل په قوم لوط باندې عذاب راغلو دغه شان د حضرت صالح علیه السلام په قوم باندې عذاب راغلی دی دغه شانتي ما قبل چې کم دی ډیر قومونه تیر شول چې الله تعالی په هغه باندې عذابونه راوستو دا عذاب ولې راغلی وو چې دی به د الله تعالی د ذات نه د الله تعالی د دین نه به انکار کولو په دې کې چې کم دی الله تعالی د بد خلقو د لپاره زجر ذکر کوي ثم كان عاقبة الذين بیا شو انجام د هغه خلقو اساءوا السوء کوم چې بدی وکړه لبدا ان كذبوا بآيات الله دې د پاره چې دوی دروغ وګڼل آیاتونه د الله رب العزت وكانوا بها يستهزئون او دوی باندې پوری ټوکی کولې الله يبدأ الخلق کافرانو به کم دي د قیامت نه به انکار کولو چې دا بنده به کم دی دا به بالکل اډوخي بشي دا به دوباره څنګه راوچتيږي نو الله رب العزت د هغې د پاره مثال ذکر کوي چې کم یو ذات کم دی یو انسان یو بنده ابتداء نه پیدا کړو نو دغه ذات کم دی دوباره انسان پیدا کول دا الله ته مشکل نه دی پدې کې دغه ذکر کیږي الله يبدأ الخلق الله رب العزت په اول ځل پیدا کړی الخلق مخلوق ثم يعيده بیا دوباره ژوند کړی الله رب العزت دا مخلوق ثم اليه ترجعون بیا الله طرف ته تاسو ورځلی شي او په دې آیتونو کې مخکې کې الله رب العزت د کافرانو ذکر بیانې چې ورځ د قیامت کافر به کم دی نا امید بشي څنګه به نا امید شي چې کله قیامت واقع شي او خلک چې کم دی د قبرونو راپاسي بدی به نا امید شي ځکه دی خو په دنیا کې دا دعوی کړي وي چې آخرت نشته دی قیامت نشته دی او دغه شان د الله رب العزت کم دی دربار باندې لګيږي چې کله دی دا ارس وګوري بدی به نا امید شي د سنه به نا امید شي دی په دنیا کې دا خبره کوله ویل دا چې تل دې مونږ د دې بوتانو عبادت زکه کو چې دې چې کم دې زمونږ راز او نیاز الله ته وړي نو اورز د قیامت چې دا څومره بوتان دي دا بوتان به چې کم دې د خپل خلقو چې کم دې انکار وکړي چې دې ته سره مونږ عبادت نه کړي او نو ته مونږ د عبادت نه ویلي دي نو چې کله دا بوتان د دین انکار وکړي نو دې به هم چې کم دې د امید شي چې وای زمونږ د بوتان هم چې کم دې زمونږ انکار وکړو اور به زمونږ سفارت وکړي الله ته نو دې په دې عقل کې بالکل نا امید شي والله رب العزت داغي هغه تذکرہ کوي ويوم تقوم الساعه وفكمرت قائم بشي قیامت يبلس المجرمون ما يسب شي مجرمان ولم يكن لهم ونبوي دوی دپاره من شركائهم د دوی له شریکانونا شفعاء سوق سفارشي وكانوا بشركائهم كافرين او بدوی لخپل شریکانو نه منکر ويوم تقوم الساعه او پکمورت قائم شي قیامت يوم اذن فدغرز با يتفرقون دی جدا جدا بشي مسلمانان به جدا بشي کافران به جدا شي فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات
پس کوم خلک چې ایمان نوري او حقیقي عمل وکړلو نیک فهم فی روضة یحبرون پس حقیقت په جنت کې خوشاله بوي. واما الذين كفروا وكذبوا وكم خلق منكر شرط دروغ او غنل بآياتنا زمون آياتنا ولقاء الآخرة وملاقات آخرة فأولئك في العذاب فهم دي وعذاب محضرون حاضر وكريشي فسبحان الله. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.